وي خدايا بيبرديل. هاي ثم لو قوي غنو في سلول في نصري دادي غدا سلوبان هلا لازروبان وي لازروبان نوري لازروبان نوري روكي خلي دادا ها بچي رالي اوا سخوي لي دي دي كان دادا دادا سمي لي دي دي خطا شمارلنا شكرا الحمد لله خداي دي پستر بورون كان دادا خبر خو نه کنا نه د سنه ما یو 40 دا کړل دي نو دسو د دوپړو والو 40 دا کړل دي دادا یو کس را باندې پیښ شو دا می را باندې مو اچو او 40 راته مو خو یو او دادا تاسو روپاشته چې ډبل دال کمایو ما مړه دا دې ته کم ځای نه زده پاجي یو 500 روپیا کور سره شته و سه نه چې پټی کیران و دادا چې یقین را باندې ناراض نه د لامن نامونی سکانه دادا ګور دادا له اوس د څنګه دوا کومایا دا بالټې کنه دادا دادا دا بالټې په صدما اوس درته دا دوا کوم دادا دا ستا 500 روپیا او دا زما 500 روپیا دا دېستا یو پدې دا تو زرا 500 روپیا مې کی خو دې پدې دا تو زدا بالټې کې دما اوس پته درته دا ما چې ما دا له اوس دوا کوم دادا اوس وګوره تو شوی بای تو شوی بای کنه ها وا دې ډب سر خو به یو شوی نه کنه نه نه دادا وی وګوره دوا بای بچي خدای دې خپل وخت اورا کنه وی بچي دا خو پرخ چا دو شوی ها تا دادا دا تجربه مو ما ته نه خې بچي نه نه دادا دا چل زتا ته نه شم خولې ارا تا وی وی دا چل ار چا ته مو خو یو ټول دا مو دا تجربه به ختم شي یو بچي اله زما مشکل له احسان کو الله دې عمر یو بدوکا څنګه دې دا پیسې یو بدوکړي بچي تا ته خو پته ني ما تا نه پټي یو 50000 روپۍ جمع کړي نو بچي دې 50000 نه براله یو لګ جوړې نه کی ها وا ولې نه دادا واهې ته پورا یو ګنټه کې نه یو ګنټه اوی کس ما خبره بابا کې نه کې پورا یو ګنټه دای عمل دې او چې یو ګنټه پس وګوري کنه پورا یو لاکھ روپای به یو لاکھ بچي ته لا خبرې وې زبې پورا دی خولې د خو ری واچو دادا راکوا 500000 روپای بچي دا 500000 روپۍ چې کې واچو دا خوراله یو په دوه کړی تا کنه ها دا وخت له 500000 روپۍ خو دا بالټی نه دی دا پورا یو لاکھ روپۍ دادا پیسې خدای لکه دم کنه او خبرې باندې کې ښا او ته در بازار پورې زما ښه دادا یو او خبرې به پکې نه کې ښا مې پیسې دې بیا لاړې را دي اې دې کې مې خوري را لا هی کټ کې خدا سي کټ مل دی ته وو برباد وګورم انا بچي وي کټ مارو تاسو دلا سګو می پوره یو لا ګروپ یې لاړې یا بچي را سکنا بچي را سکنا کټ مارو پوره یو لا ګروپ یې وړې